حاضرینو، اللہ تعالی انسان ته په دنیا کې زندگی ورکړې ده، خو پر انسان باندې د دنیا د زندگی حالات عدل بدل راځي. کله پر انسان باندې د خوشحاله حالات وي او کله پر انسان باندې د غم کیفیت راځي. کله د انسان لاس پراخی دنیا کی د انسان وسو طاقت در هر ځای پورې رسی او د انسان ضروریات ټول فرای، او کله د انسان لاس تنگی، انسان تنگ دستی، انسان مفلسی او انسان د بل د فورو در قرضو در بوج لاندی. او کله په دنیا کې پر انسان باندې د ځوانۍ او د صحت زمانه نو د انسان زندگی ډیره د صحت او د تکړهوالي په شکل باندې تیریږي. لیکن کله بیا پر انسان باندې د بوډاوالي او د بیماری او د غم او د پریشانۍ حالات رواني. خو د انسان زندگی په دنیا کې د غم و خوشحالی په درمیان کې روانه ده. د انسان غریب ګمان دای چې زما زندگی روانه ده تیریږي، لیکن د زکندن پر وخت باندې د په دې باندې سر خلاص سی چې زندگی نه تیرېدله بلکې زه په خپله در زندگی روان یم او تیر سوم. خو په دې ټولو حالاتو کې که د غم حالت دی، که د خوشحالی حالت دی، که د فراخلاصی حالت دی، که د تنگدستی حالت دی، او که د بوډاوالی حالت دی، که د ځوانۍ حالت دی، د انسان د پاره بس یو دستور دی، یوه طریقه ده او د زندګۍ تر تیرولو یوه ضابطه ده چې انسان به ژوند سر ته رسوي او د ژوند د وروسته به انسان د مرګ سره مخامخ کیږي. او د ژوند تیرولو زمانه الله تعالی انسان ته د عمل کولو دپاره ورکړې ده او د مرګ سره وروسته به انسان د هغې د حساب و کتاب سره مخامخ کیږي چې په زندگی کې څه وصولو او په زندگی کې دې څه کول او عمر دې څنګه تیر کې، ځواني دې څنګه تیره کله، په علم دې عمل څومره وکې او ګټه دې څنګه وکړه، خرڅه دې څنګه کله. نو په زندگی کې د انسان دا اعمال او دا حالات د لاسه سوځي، لیکن د مرګ سره وروسته به د دې د سوال سره، د دې د حساب سره او د دې د پوښتنې سره انسان مخامخ کیږي. نو د انسان مخ ته یوه لار ده، ژوند تیرول در مرګ پورې او د ژوند سره وروسته د حساب سره مخامخ کیدل. باقی که غم دے که خوشحالی ده او که راحت دے که تکلیف دے، که ځواني ده که بوډاوالی دی، که فراخلاصي ده که تنګدستي ده، دا د زندګۍ یو ترتیب دی. په دې باندې باور د انسان په دماغ کې نه راځي، نه په دې باندې باور کیږي. کله کله په دنیا کې الله تعالی انسان د الله تعالی د جمال د تجلیاتو مظهر سي، نو بیا د انسان خوشحالی په نصیب کیږي او د انسان زندگی د کامیابی سره مخامخي. او چې کله په کاروبار کې انسان خاورو ته لاس وروړي، الله تعالی ورته سره زر کی او قدم پر قدم د انسان مخ له کامیابی راځي. او د انسان په تجارت کې کامیابی، د انسان په صحت کې ازادي شوالی، او دغه رقم د انسان لاس ډیر فراخي او د انسان د پاره نیکنامی او د انسان د پاره کامیابی. بیا د مځکې د هر کونج څخه د انسان د پاره د آفرین او د شاباش او د عزت او د سرخرویي اوازونه پورته کیږي. نو دا پر انسان باندې د الله تعالی د جمال د تجلیاتو مظهر او د انسان باندې د الله تعالی د جمال تجلیات برابري. لیکن کله کله په دنیا کې الله تعالی انسان د الله تعالی د جلال د تجلیاتو لاندې راسي، بیا خو د انسان سره پر هر قدم باندې پریشانی، که راسته قدم پورته کئ پریشانی ده، که چپه قدم پورته کئ پریشانی ده، که کاروبار او تجارت کې هم پریشانی ده
او که ژوند او زراعت مځکه پر لاړی زراعت کې هغې پریشانی ده. بیا خو به په کاروبار او تجارت کې تسرو زرو له لاسه وړي، لیکن الله تعالی به د هغې نتیجه د خاورو او د انبارو په شکل باندې راولي. بیا خو انسان په سوچ سمج او په فکر او تصور باندې یو طریقه برابره کړي چې په دې طریقه کې به زما کامیابی، په دې طریقه کې به زما ګټه وي، او په دې طریقه کې به زما نیکنامي، په دې طریقه کې به زما عزت وي. لیکن هغه طریقه چې دا په سوچ سمج باندې د کامیابۍ دپاره، د ګټې دپاره او د نیکنامۍ او د عزت دپاره جوړه کړې ده، الله تعالی هغه طریقه د تاوان ذریعه وګرځوي، الله تعالی هغه طریقه د بدنامۍ ذریعه وګرځوي، الله تعالی هغه طریقه د ناکامۍ ذریعه وګرځوي. نو په دې وخت کې د انسان پر سر باندې د الله تعالی د جلال تجلیات را رواني او د انسان زندگی د الله تعالی د جلال د تجلیاتو مظهر ښکاري. دغه الله تعالی قرآن کریم کې خپل 2 صفات ښکاره کوي: والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. د الله تعالی یو صفت قابض دی، د الله تعالی یو صفت باسط دی. د قابض معنا دا درا اخستون کې د انسان سره مال او دولت راټولوي، د انسان سره ځواني او صحت راټولوي، د انسان سره خوشحالي او راحت راټولوي، او د انسان سره نیکنامي او عزت راټولوي. نو دا د الله تعالی صفت دی، الله تعالی قابض دی. ويبسط او دویم صفت د الله تعالی باسط دی، او باسط الله تعالی فراخي. انسان ته په صحت کې فراخي ورکوي، انسان ته په تجارت کې پراخي ورکوي، انسان ته په نیکنامي او په عزت کې پراخي ورکوي، او د غره کې انسان ته د زندګۍ په ټولو اطوارو کې د فلاح او د کامیابی سره انسان مخامخ کوي. دا پر انسان باندې د الله تعالی د باسط د صفات اثر دی. نو د الله تعالی یو صفت د قبض په شکل باندې راځي، او د الله تعالی دویم صفت د بسط په شکل باندې راځي. نو الله تعالی کله د انسان سره د حالات را قبض کوي او کله انسان ته د حالات ور پراخوي. نو کله به انسان په زندگی کې د قبض د صفت اثري مظهري، او کله به د انسان د زندگی حالات د الله تعالی د بسط صفات مظهري. ځکه د انسان زندگی په دنیا کې کله د غم په حالتي، او کله به د خوشحالی په حالتي، کله به د مالدارۍ په حالتي، کله د مسکنت په حالت، کله د جوړ په حالت باندې، کله د ناجوړۍ په حالت باندې، او کله به د مالدارۍ په شکل باندې تیریږي، کله د مسکنتي. او د انسان پر زندگی باندې رقم حالات، غم و خوشحالی راځي، خزان و بهار راځي، او کامیابی و ناکامی د انسان پر زندگی راځي. لیکن په دې ټولو حالاتو کې شیطان د انسان دشمن دی. الله تعالی ورته ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا. دا ستاسو دشمن دی، تاسو پر دشمنی باندې ونسئ. د دشمن په نظر باندې ورته ګورئ، او د دشمن غوندې احتیاط ورسره کوئ، لکه د دشمن سره چې انسان احتیاط کوي، نو د شیطان سره به تاسو داسې احتیاط کوئ. د شیطان ظالم کوشش دی چې په دې دواړو حالاتو کې انسان وشویوي، او انسان د الله تعالی نافرمانه کی، او انسان د حق لارې څخه چپه کی، د سیده لارې څخه کوږ روان کی. چې کله پر انسان باندې د خوشحالۍ حالت دی، د مالدارۍ حالت دی، د صحت او د کامیابۍ زمانه ده، نو بیا شیطان ظالم د انسان په دماغ کې غفلت ورچي. بیا شیطان ظالم انسان په تکبر اخته کوي، او بیا شیطان ظالم انسان د الله تعالی په نافرمانی کې اواچي. بیا پر انسان باندې دا غفلت دی چې خپل مرګ ځینې یېري، د انسان سره د قبر توره کنده هېروي، د انسان په دماغ کې د قیامت د میدان د الله په دربار کې حاضري نه راځي، او د انسان په دماغ کې د خپلو کړو اعمالو د ټولو حساب و کتاب پیښول نه کښېني. نو د خوشحالۍ په حالت کې، د بست په حالت کې، او د پراخۍ په حالت کې چې کوم انسان په غفلت کې راسي، دام د حق لارې څخه د سیده لارې څخه چپه انسان بلل کېږي. او کله چې پر انسان باندې د غم حالت دی، پر انسان باندې د پریشانۍ حالت دی، او پر انسان باندې د مسکنت او د تنگ دستۍ حالت دی، نو بیا هم شیطان ظالم خپله دشمني د انسان سره ښکاره کوي. هغې خپله دشمني په دې شکل ښکاره کوي چې په دې وخت بیا د انسان په دماغ کې ناامیدي، مایوسي
دا ولوروا چې انسان د الله تعالی د رحمت سره مایوس سي، الله تعالی د رحمت سره انسان نا امید وګرځي، او د انسان د الله تعالی د رحمت سره بے صبر کی، او پر دې تنگ دستی او پر دې مسکنت باندې د انسان په دماغ کې صبر بیا نه راسي. حالانکه د تنگ دستی په حالت کې، د مسکنت په حالت کې، د بیماری په حالت کې چې کله انسان د الله تعالی د رحمت څخه نا امید سي، نو دا هم د حق لارې څخه د سیده لارې څخه چپه انسان بلل کیږي. نو شیطان په هر حالت کې دا کوشش کوي چې انسان د سیده لارې څخه چپه کی، او انسان د غلطی لارې سره مخامخ کی، او انسان د الله تعالی په نافرمانی کې راولي. ځکه د مسلمان دپاره د زندګۍ دستور او ضابطه دا ده، که چیرې پر مسلمان باندې د اسانۍ حالت دی، د راحت حالت دی، د مالدارۍ او د پراخۍ حالت دی، نو بیا د انسان دپاره مناسب دا ده چې انسان پر دې باندې شکر وکړي، او شکر د الله تعالی د رضا طریقه ده، او شکر د جنت د داخلېدو لاره ده. د دې برخلاف که چیرې پر انسان باندې د مسکنت حالت دی، پر انسان باندې د بیماری حالت دی، پر انسان باندې د غم حالت دی، د مشکلاتو حالت دی، نو فکر بیا دا دی چې انسان پر دې باندې د الله تعالی رحمت ته تمه ولري، امید ولري، او پر دې حالاتو باندې صبر وکړي، او صبر د الله تعالی د رضا لاره ده، او صبر بیا د جنت لاره ده. او د انسان دپاره په دې حالاتو کې د الله د طرفه فرموده دا ده، که د فراخۍ حالت دی بیا به ستا زندګي د شکر په شکل تېرېږي، او که د مسکنتو د بیمارۍ حالت دی بیا به ستا زندګي په صبر او په امید باندې تېرېږي. لیکن که دې حالاتو کې سړی هر طرف ته ولاړی، نو هغه سړی بیا د حق لارې او د سیده لارې څخه چپه بلل کېږي، او شیطان په دې حالاتو کې د انسان د دې حالاتو سره مخامخ کېږي. ځکه چې کله پر انسان باندې تکلیف راسي، بیماری راسي، مسکنت راسي، پریشانی راسي، غم راسي، نو بیا خو د هغې که کوچنی غم دی که لوی غم دی، که ډېر مسکنت دی که لږ مسکنت دی، د هغې په خاطر الله تعالی د انسان په عملنامه کې اجر او بدله او ثواب او مزدوري ږدي. حدیث شریف کې راځي، حضرت عایشه مبارکه د پیغمبر علیه صلات وسلام مجلس کې ناسته ده، چې کله مجلس کې ناسته ده نو د دې مبارکانو مخ ته د شم غوندې یو څراغ بل دی، نو هوا راله هغه څراغ یې مړ کړ، او چې کله څراغ مړ شو نو پیغمبر علیه صلات وسلام وایي انا لله و انا الیه راجعون. حضرت عایشه مبارکه پوښتنه ځینې کوي چې د الله رسوله دا خو هغه کلمه ده چې خلک یې د غم په حالت کې وایي، خلک یې د یو لوی حادثې په حالت کې مستعملوي، او زموږ مخ ته صرف د څراغ مړه کېدل، نو پر دې باندې دا کلمه ویل د دې څه حقیقت زما دماغ کې نه راځي. د پیغمبر علیه صلات وسلام ته یې عایشې چې کله د مسلمان څراغ مړ شي نو دا د مسلمان دپاره مصیبت دی، او پر کم مصیبت باندې چې سړی دا کلمه ووایي، پر هغې مصیبت باندې الله تعالی د ده په عملنامه کې اجر او مزدوري جمع کوي. نو ستاسو څه رایه ده چې کله د یو سړي د کور څراغ مړ شي او پر هغې باندې دی صبر وکړي، د انا لله و انا الیه راجعون کلمه ووایي، نو د ده په عملنامه کې الله تعالی اجر او مزدوري جمع کوي، چې د یو چا د ژوندي بچي زندګي د څراغ په شکل باندې مړه سي، او هغې د مرګ سره مخامخ سي، د چا د پلار څراغ مړ سي، د چا د مور څراغ مړ سي، د چا د بچي څراغ د زندګۍ مړ سي، او د چا د ورور د زندګۍ څراغ مړ سي، او هغې د وفاتو د مرګ سره مخامخ سي، او په دې وخت کې دی پر هغې باندې صبر وکړي، او د انا لله انا الیه راجعون کلمه ووایي، نو پر هغې باندې به الله تعالی دې بنده ته څنګه صبر او اجر نه ورکړي. نو ځکه هر مصیبت چې د الله تعالی د طرفه راسي، ما درته وایي که هغې د غم په شکل دی، که هغې د حادثې په شکل دی، که هغې د بیماری په شکل دی، که هغې د نورو تکلیفو په شکل دی، که هغې د مسکنت په شکل دی، که هغې د مفلسۍ په شکل دی، چې کله بنده پر دې باندې صبر وکړي او د الله تعالی طرف ته خپلې غاړې تسلیم کښېږدي، او د الله تعالی و رحمت ته تمه وساتي، امید وساتي، نو بیا به الله تعالی پر دې باندې دې بنده ته ضرور اجر ورکوي. د پیغمبر علیه صلات وسلام حدیث مبارک دی چې کله یو بنده باندې الله تعالی بیماری راواستی، ناجوړي راواستی، نو الله تعالی ملائکې راواستی د دې بیمار او ناجوړو د سر ته کښېنوي،
ځکه دا بیماری راستولم کله کله الله تعالی د دې بنده په حق کې د خیر فیصله کوي چې کله هغه ملائکه سر ته کښېنستا نو الله تعالی د ملائکو ته دا امر کوي چې کله دا بنده د تکلیف په خاطر باندې زګیروی کوي نو تاسو د دې زګیروي په بدل کې د سبحان الله ثواب لیکئ لکه یو سړی چې په مسجد کې ناست دی ذکر کوي سبحان الله سبحان الله سبحان الله چې پر هغې باندې الله تعالی څومره اجر ورکوي د دې د سبحان الله په بدل کې هم دا ثواب شروع کوي او دویمې ملایکې ته وایي چې کله دا سړی د ډېره تکلیفه څه اواز کوي غږ کوي نو د هغې غږ په بدله کې تاسو د لا اله الا الله ثواب روان کوي او چې د بیماری په وخت کې دی د خپله سا اخی نو د دې سا په بدل کې تاسو د مسلمانانو سره د صدقې او د خیر او د خیرات معامله شروع کړئ چې د هر سا چې دی اخی او هر سا چې دی د خولې سره باسي دا رقم دی لکه دی چې خیر کوي لکه دی چې خیرات کوي او لکه دی چې یو چاته قبوله صدقه ولا ورکوي او چې کله د بیماری په وخت کې دی پر کومه بستره باندې راس نو ملائکه ته وایي چې دا بستره د ده دپاره د تهجد مسله وګرځوئ بیا که د سهار وخت تیریږي هم دی د تهجد په لمانځه کې ولاړ دی که غرمه ور باندې تیریږي هم د تهجد په لمانځه کې ولاړ دی که ماښام راځي هم د تهجد لمونځ دی که ورځ راځي که شپه راځي د هغې ورځ شپه ټوله د تهجد په لمانځه کې شمارل کېږي او چې پر کم اړخ باندې د بیماری په خاطر باندې دی اوړي را اوړي نو د هغې په بدل کې الله تعالی فرشتو ته وایي د هغه مجاهدینو ثواب ولیکئ چې هغې ډله ډله کېږي او صفونه جوړوي او د صفو څخه وروسته پر دښمن باندې تعرض کوي چې کم متعرضین او تعرض کوونکي مجاهدین دي چې هغې ته الله تعالی څومره ثواب ورکوي نو دې بیمار ته د اړخ پر راوښتو باندې هم الله تعالی هغومره ثواب ورکوي ما درته وایي چې کم مصیبت پر مسلمان باندې راځي کم ستړی پر مسلمان باندې راځي او کم بیماری پر مسلمان باندې راځي او کم مسکنت و مفلسی پر مسلمان باندې راځي نو بیا خو د مسلمان دپاره د صبر په شکل باندې د هغې ډېر لوی اجر دی د هغې ډېر لوی ثواب دی او د الله تعالی د طرفه د بنده سره ډېر لوی احسان بلل کېږي حدیث شریف کې راځي چې یو سړي باندې بیماری راله ناجوړي راله او د بیماری او د ناجوړۍ په باره کې په وخت کې دی د دې کلمې تلاوت ډېر کوي لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین د قرآن کریم آیات دی نو چې کله دی په دې بیماری کې د دې کلمې ثواب تلاوت ډېر کوي که چیرې د دې یو حالاتو کې په دغه بیماری کې دته الله تعالی شفا او صحت ولا ورکي بیا خو الله تعالی د دې کلمې په خاطر باندې د ګناو صدا سي صفا کوي که یوم ولدت امه لکه یو بچی چې د مور سره پیدا سي د ګناه سره څنګه صفای دی چې د بیماری سره پورته سي الله تعالی د ګناه صدا سي صفا کړي او کچيري په دغه بیماری کې الله تعالی د قضا د مرګ کړي فیصله د مرګ کړي په دې بیماری کې د مرګ راس نو بیا خو د حشر او د در پورته کېدل الله تعالی د شهیدانو په قطار کې کوي نو چې کم سړی پر بیماری باندې صبر کوي او پر بیماری باندې ذکر کوي او د الله تعالی طرف ته تسبیح پیشوي او د ظلم او د ناجایزو نسبت خپل ځان ته کوي انت سبحانك انی کنت من الظالمین یا الله ستا د طرفه د هر څه برتري او فاقه ده یا الله ظلم که سوی دی هغه زما څه سوی دی زه ظالم زما سره د خپل عمل په خاطر باندې دا سوی دی نو بیا خو الله تعالی کچيري بیماری کې صحت راسي نو د ګناو څخه صفای ده او کچيري بیماری کې مرګ راسي بیا د شهیدانو د قطار کې راپورته کېدل دي حدیث شریف کې راځي چې مریض باندې کله الله تعالی یو مرض کښیږدي نو مریض عام طور مستجاب الدعوات بلل کېږي د هغې دعاګانې الله تعالی قبلوي ځکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې تاسو کله د یو مریض عیادت او پوښتنې ته راسئ نو د هغې څه دستي دا مطالبه کوئ چې ګوره الله تعالی پر تا باندې مرض راوستلی دی او پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث دی چې د مرض په حالاتو کې د بیماری او ناجوړۍ په حالت کې الله تعالی بنده مستجاب دعوات ګرځي نو ته د خپل ځان متعلق د خپلو عیالو متعلق دعاګانې کوه او په خپلو دعاګانو کې موږ همیشه یاد ساته ځکه حدیث مبارک الفاظ دي چې د بیماره دعا الله تعالی داسې قبلوي لکه الله تعالی چې د خپلو فرشتو دعا په کوم شکل قبلوي
ځکه بیا خو تکلیف او راحت، بیا خو تکلیف او مصیبت، ناجوړي او بیماری دا د الله تعالی د طرفه د انسان دپاره د رفع د درجات او د لوړو درجو حاصلولو سبب وي. حضرت ایوب علیه السلام د الله تعالی ډېر برګزیده پیغمبر دی. حضرت ایوب علیه السلام ته الله تعالی ډېر زیات مال او دولت ورکړی او د مال او دولت سره سره حضرت ایوب علیه السلام ته الله تعالی ډېر بهترین بچان ورکړي. یو روایت 3 نارینه 3 زنانه، بعض روایتو کې راځي 15 نارینه 15 زنانه، او بعض روایتو کې راځي چې 9 نارینه 9 زنانه. او 3 نمبر باندې حضرت ایوب علیه السلام ته الله تعالی ډېر بهترین صحت او ډېر بهترین جسم او ډېر جوړ بدن الله تعالی په نصیب ورکړی. حضرت ایوب علیه السلام ډېر صابر او شاکر انسان او همیشه به زندگی د الله تعالی په شکر کې او همیشه به زندگی د الله تعالی په ذکر او عبادت کې تیروله. لیکن ما درته شیطان ظالم چونکه د انسان دشمن دی، نو شیطان وایي چې یاره ایوب علیه السلام خو به خود ذکر کوي، ایوب علیه السلام خو به خود عبادت کوي، د ټوله انسانیت د ټوله علاقې سه بهترین مال او دولت هم د سره دی، بهترین بچان هم د سره دی، بهترین صحت هم د سره دی، نو چې دی د الله ذکر نه وکړي نو څوک به کوي؟ او کچیرې د شیطان فیصله ده او کچیرې د ده څه دا شان پورته سي، نو بیا به دی د ذکر بجای د الله تعالی په بېصبري کې راسي. نو الله تعالی د شیطان قول ردی او حضرت ایوب علیه السلام باندې امتحان راځي. د ټولو څه مخکې په یو ذریعه سره الله تعالی د حضرت ایوب علیه السلام مال او دولت ټول هلاک. حضرت ایوب علیه السلام د یو مسکین په شکل، د یو غریب په شکل، د یو تنگ دسته په شکل باندې زندگی روانه کړه چې په کومه خونه کې د نارینه او زنانه بچان ټول پراته دي. الله تعالی د دې خونې چت ور باندې رایله کوي، د دو د زنانې څه بغیر چې څومره بچان دي هغه ټول وفات شو. نو شیطان به دا ویل چې ایوب علیه السلام څخه مال او دولت ولاړی، بچان ځینې ولاړو، لیکن د ایوب علیه السلام سره اوس هم ښه صحت ورسره دی. نو په دې خاطر دی د الله تعالی ذکر کوي. که چیرې د ده صحت د ده سپورته سي بیا به دی ضرور په بېصبري کې راځي. نو الله تعالی حضرت ایوب علیه السلام باندې بیماری مسلط کړه. بعض روایت د 3 کاله د بیماری دی، بعض د 6 کاله د بیماری دی، لیکن راجع قول دا دی حضرت ایوب علیه السلام باندې 38 کاله بیماری ولګېده. د حضرت ایوب علیه السلام چې پر بدن باندې څومره اندامونه دي، دا ټولو اندامو باندې دانې راوختلې او دانې بیا سره خراب شوې. صرف د دې ژبې او د سترګو سما سوا ټولو اندامونه په یو تکلیف او په بیماری کې مبتلا شو. بعض کتابو بعض تفاسیر دا لام لیکلي دي چې د هغه بیماری په خاطر باندې د حضرت ایوب علیه السلام په دې بدن کې خصمانان پیدا شو. لیکن حضرت ایوب علیه السلام داسې د صبر زندگی تیري چې یو غړی یو ساعت او نه د شپې نه د ورځې د الله تعالی د بې صبرۍ په شکل یو تلفظ او یو کلام د خولې سره باسي. همیشه په هغه خپل ذکر کې لګیا دی، همیشه په هغه خپل عبادت کې لګیا دی او خپل زندگی د ډېر زیات صبر او شکر په شکل باندې تیروي. چې کله د بدن سه یو خصمان ولویږي نو حضرت ایوب علیه السلام برته خصمان راواخي چې زما رب زما بدن ستا دپاره خوراکه پیدا کړې دی، بیا به ته پر کومه ځې. شیطان چې کله د حضرت ایوب علیه السلام صبر ولیدی، شیطان چې کله د حضرت ایوب علیه السلام عبادت ولیدی او د حضرت ایوب علیه السلام د زندګۍ طریقه یې ولیدله، شیطان ډېر پریشان چې دا خو په هر عمل کې صابر دی، په هر مشقت کې صابر دی، په هر تکلیف کې صبر لري او په هر حالت کې د الله تعالی دربار ته عبادت گزار او شکر گزار بنده دی. نو آخر کې شیطان د خپلو هم نشینانو سره مجلس مشوره دا وسوله چې د ایوب علیه السلام دپاره، د ایوب علیه السلام د بې صبرۍ دپاره، د ایوب علیه السلام د نافرمانۍ دپاره د شیطان مشوره دا ده چې د زنانې د طرفه ورسره راسي. پیغمبر علیه السلام وایي النساء حبائل الشیطان، شیطان چې یو چاته دوکه ورکړي زنانه ورته رسیږي. شیطان چې انسان را تړي هغه د زنانې په شکل باندې را تړي.
نو شیطان ته خپل هم نشینان وایي چې د حضرت ایوب علیه السلام جد امجد حضرت آدم علیه السلام باندې چې کومه نافرماني وسوله او کومه خطا وسوله نو هغه د زنانې په وسوسه باندې وه. نو تاسو راسئ چې د حضرت ایوب علیه السلام سره د زنانې په شکل راسئ. نو شیطان د یو حکیم او د یو طبیب په شکل باندې رالی زنانې ته او د زنانې سره ډېره غمخوارګي کوي او پر زنانو باندې ظاهرا ډېره دلسوزي کوي چې زما زړه پر تا ډېر سوځي. ستا خاوند په داسې تکلیف دی، ستاسو مال و دولت سوسو او ستا بچان سوسلو، لیکن ستا د خاوند د علاج زما سره یو بندوبست ته، که چیرې په هغه بندوبست باندې زه ستا د خاوند علاج وکړم نو بیا به ستا زندګي په ډېره خوشحالي کې د دې خاوند سره تېرېږي. د هرې زنانې په دنیا کې دا تمه چې زما د خاوند حالات ښه او زما د خاوند ښه صحت او زما د خاوند سره مال او دولت او زما د خاوند زندگی په خوشحالي او زما زندگی د دې خاوند سره په خوشحالي کې تیر شي. دا د هرې زنانې تمنا او غوښتنه وي. نو هغه زنانې چې کله د شیطان غمخواري او دلسوزي ولیدله نو هغه زنانه ورته وایي که چیرې ستا په لاس کې دا وس او قدرت چې زما د خاوند صحت نو زموږ سره دا احسان وکړه. نو هغه ورته وایي احسان خو به در سره کوم، لیکن د دې څه مخکې یو شرط دی. هغه شرط دا دی چې تاسو چې د کم عرش و مالک ته سجده کوئ ته به در فرده او خفیه یو ځل ما ته سجده کوئ، د هغې څه وروسته به په تا باندې څوک نه خبرېږي، د هغې څه وروسته به زه ستا د خاوند علاج کوم. هغه زنانه ډېره حیرانه سوه چونکې د نبي زنانه ده او د نبي په کور کې فالل سوې زنانه ده او د نبي په کور کې زندګي تېره سوې ده. نو هغه زنانه بره پر دې خبره باندې خاموشه سوله. بهار ورته وایي چې زه به یو ځل د خپل خاوند سره په دې باره کې مشوره وکړم. شیطان چې کله رخصت نو هغه زنانه حضرت ایوب علیه السلام ته راله. حضرت ایوب علیه السلام مخ ته د شیطان هغه مشوره پیښوي. نو حضرت ایوب علیه السلام دومره په غصه سو چې زنانې ته څنګه پر هغه ځای باندې خاموشه کېدلې او تا پر هغه ځای باندې د خپل غیرت مظاهره څنګه نه کوله او دې مردود ته دې مخامخ دا د خبره پر دې مخ څنګه نه ویشتله. نو حضرت ایوب علیه السلام خپلې زنانې ته وایي زما دې د رب په عزت قسم یې، زما دې د خپل رب په جلال قسم یې چې زه د دې بیمارۍ څخه جوړ سم زه به تا پر دې باندې 100 دورې وهم. چې هغه مردود تاله رالی هغې د رب بجای او خپل ځان ته د سجدې متعلق تا ته وینا وکړه، لیکن د هغې په جواب کې ته خاموشه پاته سوې او تا د خپل غیرت مظاهره نه وکړه او هغې ته دې دا خبره پر دې مخ باندې نه ورویشتله. نو شیطان چې کله د حضرت ایوب علیه السلام سره مایوسه سو، ناامیده سو، نو دوباره بیا د ځانه سره وایي چې 3-4 کاله لا ورته ودرېږئ چې پر ایوب باندې څه زندګي تېره سي، شاید بیا به بې صبري د ده څه خامخا راسي او د دې حالاتو څخه به ایوب علیه السلام راوګرځي. لیکن یو ورځ حضرت ایوب علیه السلام دعا کوي، وایي یا الله که پر ما باندې 1000 کاله دغسې حالات دي، یا الله که پر ما باندې زما د زندګۍ دورانیه ټول دغسې حالات دي، یا الله ما ته دومره توفیق راکړي چې د زندګۍ په ټولو حالاتو کې ستا په بې صبري کې رانسم او همیشه د صبر صاحب او همیشه د شکر په ادا کولو باندې لګي. چې کله د حضرت ایوب علیه السلام دا دعا شیطان واورېدله چې دا د زندګۍ ټوله دورانیه هم په صبر باندې تېروي، نو شیطان د حضرت ایوب علیه السلام څخه مایوس. آخر د الله تعالی رحمت راځي، د حضرت ایوب علیه السلام امتحان پای ته رسیږي. نو حضرت ایوب علیه السلام ته الله تعالی صحت ورکوي. الله تعالی یې مځکه ورته ورکوز برجلک پر دې مځکه باندې د خپله پونده ووهه، هذا مغتسل و شراب، په دې څه بیا اوبه به راوځي، په دې اوبو باندې ولمبېږه او دا اوبه وچ شه. حضرت ایوب علیه السلام پر مځکه باندې پونده ووله، د هغې څه چې کومه چینه راپورته سوه، حضرت ایوب علیه السلام هغه ناجوړه بدن په هغې باندې پرېولی، د هغې څه وروسته یې هغه اوبه وچښلې. الله تعالی چې کم صحت د حضرت ایوب علیه السلام هغه صحت یې واپس ورکړ. حضرت ایوب علیه السلام د مالدارۍ په وخت کې 2 ډاګه درلودل، یو ډاګ د سرو زرو، یو ډاګ د وربشو، یو د غنمو. صاحب د جلالین وی اندر للقمح و اندر للذهب، یو ډاګ د وربشو د پاره جوړو او یو ډاګ د سرو زرو د غنمو د پاره جوړو. الله تعالی 2 ورځې ور باندې راوستې، د یو ورځ پر دې یو ډاګ باندې راتوې سوه او ټوله د سرو زرو ورته ډک کړې، او د بل ورځ پر دې بل ډاګ باندې راتوې سوه هغه ټول د سپینو زرو ورته ډک کړې.
او الله تعالی د هغې خپل بچان ورته راژوندي کو. بعضې روایت راځي وزید فی شبابها، د زنانې په ځواني کې الله تعالی زیاتوب وکړي، برته زنانه ورته ځوانه کله چې څومره بچان یې و د هغې سره الله تعالی د هومره نور موله ورکړو. لیکن چې کله الله تعالی د یو بنده سره آساني کوي چې حضرت ایوب علیه السلام ته الله تعالی صحت وله ورکوي، اوس د هغې زنانې په باره کې چې د کم قسم خوړلی دی دا قسم پره کول دي، نو الله تعالی په دې کې آساني ورسره کوي. الله تعالی وحي ورته کوي، وایي د جارو مقدار دانې راواخه چې 100 دانې هغې په یو شي باندې سره غوټه کړه لکه د جارو په شکل باندې، او په هغې باندې خپله زنانه ووه، په دې به ستا د قسم هغه ادایي نه وسي او ستا قسم به پوره سي، سر ته به ورسېږي. ځکه ما درته ویل چې الله تعالی په کوم عمل کې د چا سره آساني کوي، نو الله تعالی د هغې دپاره په خپله لار جوړوي. روایت کې راځي چې انسان کله په دنیا کې زندگی تیروي، نو هر سهار و ماښام د انسان د عمل د شمارلو لپاره کرام الکاتبین ملایکې راځي. یوه پر دې راسته وژه باندې هغه نیک اعمال شماري، او دویمه پر چپه وژه باندې هغه بد عمل شماري. لیکن چې د کم بنده سره الله تعالی آساني او د خیر اراده وکړي، نو د هغې د راستې وژې ملایکه هر سهار و ماښام بدلیږي. سهار چې کوم ملایکه ولاړه، ماښام د شپې د اعمالو لیکلو کتلو دپاره بله ملایکه راځي، او چې د شپې کومه ملایکه ولاړه سهار بیا بله ملایکه راځي. نو سهار و ماښام د راستې وژې ملکه ورته بدلوي. لیکن د چفې وژې ملایکه چې اعمال کم بد اعمال کي، نو هغوی په ټوله زندګي کې یوی. چې کله د قیامت په میدان کې د ملایکې خپل پړپړې وغوړوي، او هر ملایکه پر دې پړپړه باندې پر دې عملنامه باندې شاهدي ادا کوي، نو د زندګۍ چې څومره ورځې او شپې تېرې سوي دي، د پر نیکو اعمالو باندې دومره شاهدان دي، او د پر بدو اعمالو باندې صرف یو ملایکه شاهدي بس. نو الله تعالی د ملایکو ته وایي چې ګورئ د دې یوې ملایکې عمل شاهدي د دې دومره ملایکو په مقابل کې زه څنګه قبوله کړم، نو د نیکو اعمالو شاهدي قبوله کړي او د بدو اعمالو شاهدي نه قبلوي. نو په دې شکل الله تعالی د جنت د ننه ایستلو فیصله وکړي. نو چې الله تعالی کم چاته د خیر په اراده وکړي او د کم چا سره د آسانۍ اراده وکړي، نو د هغې لارې بیا الله تعالی په خپله د آسانۍ ورته لټوي، او لارې د آسانۍ الله تعالی په خپله ورته برابروي. بعض روایت لا دام راځي چې کومه ملایکه هغې پر دې راسته وژه باندې ناسته ده، هغې د انسان د زندګۍ نیک اعمال شماري، او کومه ملایکه پر دې چپه وژه باندې ناسته ده، هغه د انسان د زندګۍ بد اعمال شماري. نو دا ملایکه د امیر په شکل ده، او دویمه د شفیع وژې ملایکه دا د مامور په شکل ده. او امیر چې کم کار کوي هغې د مامور مشورې ته محتاج او مجبوره نه وي، او مامور چې کم کار کوي هغې د امیر مشورې ته خامخا محتاجه دی. نو کله که یو بنده نیک عمل وکړي، نو د هغې د لیکایې او د کتابت وظیفه هغه د راستې لاس او د امیر ملایکې په لاس ده، هغې د چا څه د پوښتنې ضرورت نشته. نو هغې یو نیک عمل په لس باندې ولیکي، من جاء بالحسنة فله 10 امثالها. لیکن چې کوم انسان بد عمل وکړي، نو هغه د بدو اعمالو د لیکلو والا ملایکه هغې دستي د دې امیر څه پوښتنه وکړي چې څه وکړم، ویې لیکم کې نه ولیکم. نو هغه ورته وایي ته یې پرېږده، اوس سهار دی ګوندې در غرمې پورې به توبه وکړي. چې ماپښین راسي هغه ورته وایي څه وکړم، وایي ماپښین دی ګوندې در مازدیګره پورې به توبه وکړي. چې مازدیګر راسي هغه ملایکه ورته وایي څه وکړم، وایي ته در ماښامه چې موږ رخصتېږو در هغه وخته انتظار ورته وکړه. او چې کله ماښام د دې ملایکو د رخصت وخت راسي، نو هغه امیره ملایکو ورته وایي چې اوس خو موږ لاچار یو پر دې باندې مقرر یو، او دا زموږ وظیفه ده، نو لیکي یې یو په یو به یې لیکي. نو هغې هغه بد عمل یو په یو باندې ولیکي. نو په دې شکل باندې الله تعالی د انسان و اسانۍ ته، د انسان و ښه زندګي ته، او د انسان و سرخوریۍ ته خپله لار په خپله باندې جوړوي چې کوم چاته الله تعالی د خیر اراده وکړي. نو حضرت ایوب علیه السلام تعالی که الله تعالی د دې ټولې زندګۍ بدله ورکوي. الله تعالی د حضرت ایوب علیه السلام متعلق لیکي انا وجدناه صابرا، ډېر صابر بنده و، نعم العبد انه اواب، او بهترین بنده و، او انه اواب هغه بنده و چې د غم او د خوشحالۍ د دواړو په حالاتو کې زما طرف ته رجوع کوونکی. نو الله تعالی د صابر په شکل د صفت لیکي،
او د صابر سره سره الله تعالی د حضرت ایوب علیه السلام متعلق دا لیکي چې نعم العبد بهترین بنده دی او د ایوب علیه السلام متعلق الله تعالی دا صفاتم لیکي چې اواب د غم په حالت کې ماته رجوع کوونکی او د خوشحالۍ په حالت کې ماته رجوع کوونکی. نو د بنده د پاره د زندګۍ دورانیه د زندګۍ ضابطه او طریقه دا ده چې د بنده زندگی د غم او د خوشحالۍ په حالات په مابین کې تیریږي. نو چې کله د خوشحالۍ کیفیت دی بنده به د شکر زندگی تیری او چې کله د غم او د پریشانۍ کیفیت دی نو بیا به بنده د صبر په شکل باندې زندگی تیری او بنده به د الله تعالی په دربار کې صبر کوي. صبر څه ته وایي؟ صبر دې ته ویل کېږي چې کله د انسان په زندگی کې د انسان و مخته یو خلاف مزاج خبره راسی، یو تکلیف ده خبره راسی او د هغې خبرې سره د بنده ته لږ تکلیف ورسیږي. نو انسان په دې وخت کې د خپلې خولې سره هم خلاف شرع خبره نه راوباسي او په خپلو اندامو باندې هم د الله تعالی د نافرمانۍ عمل نه وکړي. د خپل ځان په قابو کې وساتي او خپل ژبه په قابو کې وساتي او د خپل بدن ټول اندامونه په قابو کې وساتل، نه په ژبه د الله تعالی د نافرمانۍ وینا کول او نه په دې اندامو باندې د الله تعالی نافرمانی لټول. که چیرې د غم او د تکلیف په وخت کې د انسان دا کیفیت دی نو د انسان ته الله تعالی د صابر لقب ورکوي او د انسان ته صابر ویل کېږي. نن خو مصیبت دا دی چې کله یو خبره زما د مزاج خلاف نو د ټولو سمخ کې زه دستي د هغې د انتقام اخیستلو په فکر کې سم چې د هغې به زه انتقام په کم شکل اخم، د هغې به زه بدله په کم شکل اخم چې څومره تکلیف را رسېدلی دی هغه بنده ته به دا تکلیف څنګه ژر ورسوم. نن چې کله سړی زموږ او ستاسو مشاهده ده او زموږ او ستاسو معاشره ده چې کله یو سړی خبره یو چاته وکړي ماته یې وکړي بل ته یې وکړي بل ته یې وکړي نو چې در څو پورې مې د هغې خبرې انتقام نه دی اخیستی، در څو پورې مې هغه خبره په 2 چنده نه ده ورته کړې او در څو پورې مې د هغه سړي د خښتې وارې جواب په ډبره باندې نه دی ورکړی در هغه وخته پورې مې دا زړه خوړل کېږي او در هغه وخته پورې زه صبر نه سم کولی. یا په تربرو کې یا په ورونو کې یا په قریبانو کې یا په نور متعلقینو کې یا په همسایګانو کې چې یو چا ماته تکلیف ورساوی چې د یو چا ماته خبره تیزه وکړه نو چې در څو پورې هغې ته هغه خبره په 2 چنده شکل باندې نه وکړم در هغې وخته پورې ماته صبر نه راکول کېږي، در هغه وخته پورې دا زما زړه سوځل کېږي، در هغه وخته پورې زما اندامونه په کنټرول کې نه دي، در هغه وخته پورې زما په دماغ کې آرامي او سکون نه راځي. حالانکه د داسې خبرې په وخت کې چې کله یو چا تکلیف در ورساوی ته د هغې د تکلیف او د انتقام رسولو په شکل کې سوې الله تعالی تا او دی سره پرېږدي نو ته به ده ته تکلیف ورسوي دی به تا ته تکلیف ورسوي. لیکن که چیرې د دې تکلیف په وخت کې انسان د صبر څخه کار واخلي نو بیا الله تعالی وایي اوس یې ما ته راپرېږده نو بیا به د هغې عمل بدله د هغې فعل بدله د هغې خبرې بدله الله تعالی ځینې اخلي او د الله تعالی بدله د الله تعالی د شان مطابقي بیا الله تعالی هغه بدله کله کله په ډېر درانه شکل باندې ځینې واخلي. نو د مسلمان دپاره طریقه دا ده چې کله خبره راله د مزاج خلاف، چې کله یو عمل رالی د مزاج خلاف او کله یو فعل رالی د مزاج خلاف نو که چیرې هغه مسلمان د ځانه سره احسان وشو کوي نو د هغې فعل د هغې عمل د هغې خبرې متعلق دی هغه سړی د خدای په حواله کې کړي، هغه سړی دی د خدای په غاړه کې وواچي، بس خپلې غاړې دې ځین خلاصې کړي خپل او بیا تاسو د الله تعالی بدله ګورئ چې الله تعالی انسان ته په کوم شکل. یو کتاب کې لیکلي دي د باران زمانه ده، د خټو زمانه ده، باران سوی دی. یو بزرگ د خپلې یو بزرگ په لاره کې را روان دی، مجذوب دی، لیونی دی او چابک را روان دی او د دنیا او د مافیها څه خبره انسان دی پر خپله لار باندې ځي. یو صاحب ثروت مالداره سړی او د لوړ منصب خاوند هغې نوی باران سوی دی د خپلې زنانې سره د تازه هواخورۍ په خاطر باندې په لاره کې را روان دی. نو هغه بزرگ چابک روان دی او ما درته وی د هغې د جذب کیفیت دی، د هغې د جذب حالت دی، هغې د هېڅ څه نه خبره دی
د هیڅ څه خبر نه دی. نو د هغې د دې چمپلانو د چپلک په یو څو څاڅکې د خټو د هغه زنانې پر کپړو باندې وموښتې. نو هغه صاحب ثروت سړی، هغه مالدار او منصبداره سړی، هغې ډېر په غوسه سو. دې ته د یو لیوني و د یو پاگل په نظر باندې ګوري. نو راله یې دوی څاپېړې پر دې مخ باندې ووایي چې ته سترګې نه لرې، ته انسان یې، د دې زنانې لباس دې ور خراب کړي، د دې کپړې. ما درته وی هغه لیونی چونکې د جذب په کیفیت کې دی، د جذب په حالت کې دی، د دنیا څه نه خبره دی. هغه سړی پرېښوی پر خپله لار باندې ولاړ. چې کله در یو ځایه پورې رالی، په لاره کې یو دوکاندار دی، هغې نوی د شیدو د حلوا دکان خلاص کړی دی او دا د ځانه سره فیصله کړې ده چې کم سړی دې دکان ته اول سهار رالی، زما د سلاب به د خیر و د خیرات په هغې باندې کېږي. که ګوري هغه لیونی بزرګ رالی، دکان او مخ ته هغه سړي را وګرځوئ، شیدې ګرمې وله ورکړې، حلوا یې وله ورکړه، په نس یې موړ کړې. دی چې د باندې راووتی، اسمان ته ګوري، یا الله عجیبه مخلوق دی، د چا د طرفه سپېډې خورم او د چا د طرفه حلواوي شیدې خورم. هغه سړی چې کله رالی د خپلې زنانې سره چې کور ته راورسېدی، نو چې کله د کور پر زینو باندې خیږي، نو پښه یې وښویدله، پر دې مزغي باندې رایلس، پر دې مزغي باندې وموښتی، پر هغه ځای باندې وفات سو. هغه زنانې چغې کړې، بغارې کړې چې په خدای قسم نور څه نه دي، د هغه ملنګ اثر دی، د هغه ملنګ ضرر دی، د هغې ملنګ ازار دی چې کوم ملنګ د په چپلاخ باندې ووایه، کوم لیونی او مجذوب ده ووایه، نو د هغې ازار زما خاوند ووایه، نو په دې وجه باندې پر خاوند باندې د اثر راغلی. خلکو ژر میدان وکړو، هغه ملنګ یې یو ځای ونیوی، بهر یې راوستی. بهر یې ورته ویل سړی، یو سړي دوې چپلاکې وولې، د خدای په خاطر تا داسې شرا ورته وکړله چې د هغه شرا په خاطر د هغه د زندګۍ خاتمه وسوله. نو هغه ورته وایي چې ما خو شرا نه ده کړې، په خدای قسم چې پر کوم ځای مې کومه چپلاخه خوړلې ده، پر هغه ځای مې هغه ټولې د دماغه څه ایستلې دي. ورته وایي صرف وجه دا ده چې زه به درته ووایم. هغه وجه دا وله چې پر ده باندې د خپله زنانه ډېره ګرانه وه، چې ما کله د ده زنانې ته تکلیف ور ورسوی، نو ده ما ته د څاپېړو په شکل بدله راکړه. لیکن زه پر دې خپل رب باندې ډېر ګران وم چې د ما ته تکلیف را ورسوی، الله تعالی به وده ته داسې بدله ورکړه. لیکن د الله بدله د الله د شان متعلق ده، د الله بدله د څپېړو نه ده. نو الله د غومره لوی ذات دی، د الله تعالی د غومره لوی شان دی، د الله تعالی د غومره لوی قدرت دی، او د الله تعالی د غومره لوی بدله ده. نو په دې خاطر چې د کله پر خپلې زنانې باندې، د خپلې زنانې پر محبت باندې ما ته دا تکلیف را ورسوی، نو زما سره د خپل رب محبت و، ما دی و رب په غاړه کې سره واچول، لیکن زما بدله رب ځینې واخسته او د رب بدله په ډېر درانه شکل باندې راغله. نو مقصود می دا دی چې کله تکلیف یو چاته ور ورسېدی، پر هغې باندې صبر کول، او په دې خپله خوله باندې د شریعت خلاف خبره نه کول، په دې خپلو اندامو باندې داسې عمل نه کول چې الله تعالی په ناراضه سي، بلکې پر هغه ځای باندې هغه سړی هغه بد د خپل دماغ ایستل چې کله دې دا وکړو، هغه سړی دې د الله تعالی په غاړه کې ورواچوي، بیا الله تعالی د هغې بدلې انتظام کوي، او د الله تعالی بدله بیا د هغه سړي سره ډېره درنه وي. ځکه دا د الله تعالی اصول دي، من عاد لی ولیا فقد اذنته بالحرب، چې کوم سړي زما د یو دوست سره دښمني راواخله، نو هغې زما سره اعلان جنګ وکړي. نو بیا یو چا ته تکلیف رسول او د نیکانو سره ظلم کول او ناجایز کول، که هغې د عالم په شکل دی، که هغې د صوفي په شکل دی، که هغې د مجاهد په شکل دی، که هغې د فقیر په شکل دی، که هغې د عام مسلمان په شکل دی، د هغې سره ناجایز کول دا د الله تعالی سره اعلان جنگ دی. او چې کوم چا د الله تعالی سره اعلان جنگ وکړي، نو بیا خو د الله تعالی په غیږ باندې ورځي، او چې کوم څوک د الله تعالی غیږې له ورغلی، بیا خو الله تعالی د خپل قدرت مناسب، د خپل شان مناسب، او د خپل طاقت مناسب بدله د هغه سړي څخه اخلي. دا په دنیا کې قانون دی چې په کم عصر کې کم چاته الله تعالی ډېره لوړه درجه ورکړي، په هغه عصر کې د هغې مخالفین هم ډېر زیات دي. زموږ دا عقیده ده د خدای سره لاندې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مرتبه د ټولو انسانیت څخه لوړه وله، ځکه بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر، د هغه رقم د پیغمبر چې څومره حاسدین پر مځکه باندې رالو، داسې حاسدین نه د بل نبي رالو، نه د بل ولی رالو، نه بل نیک انسان رالو.
ځکه الله تعالی بالکل دا دعا ورشي چې پیغمبر همیشه به دا وایي ومن شر حاسد اذا حسد، یا الله د حاسدانو د شر مې محفوظه کوه چې هغوی کله زما سر پر حسد کولو باندې راسي. نو د پیغمبر حاسدین دا په ټول انسانیت کې د هر چا څخه ډېر زیات. حضرت فاطمه مبارکه وایي چې زما پلار ته د خپلو حاسدینو څخه څومره تکلیف ورسېدی، نو لو صبت علی الایام سرن لیالها، که هغه مصیبتونه پر دې ورځو باندې راغلي وای هغوی به د شپو په شکل تاریک سوي وای، لیکن زما پلار په ډېر صبر و تحمل باندې برداشت کړو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دې غاړه کې رسۍ ور واچول سوې او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام خفه کېدل په دې شکل باندې رالو چې سترګې مبارکې به د ځایه راوغورځېدې. قریبه و که ابوبکر نه وای را رسېدلی نو پیغمبر په هغه شکل باندې وفات کېدلی. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پر دې مخ مبارک باندې لاړې ورته سوې. د احد په میدان کې حضرت علی رضی الله عنه وایي چې زه په پیغمبر پسې هر څومره وګرځېدم صرف پر دې سترګو مې وپېژاندې چې ټوله بدن یې په وینو باندې داسې کرنګ چې ما د سترګو څخه ما سوا پر بل اندام باندې نه وپېژاندی. نو هر عصر کې د انسان محاسدین خامخا راځي. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام څخه وروسته د امام ابو حنیفه رحمه الله چې په کوم عصر کې زموږ د مسلک پیشوا دی چې موږ ټول د هغې مقتدا یو، زموږ مقتدا دی، موږ په هغې پسې ټول مقتدي او اقتدا کوونکي انسانان یو. په خپل عصر کې د هغې ډېر مخالفین رالو، لیکن د هغې د خپلو مخالفینو سره په کوم شکل ګزاره وه. حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله د حدیثو درس کوي او په زرونو شاګردان ناست دي. یو خارجي انسان رالی، خوارج جلا فرقې وې د معتزله او د خوارجو چې د علماء حق سره به ضد. یو خارجي رالی په دروازه کې ورته ودرېدی، باره په سبقه په مابین کې ولاړ سو، په زرونو شاګردان ناست، په زرونو متعلقینو مریدانو انسانان ناست. باره ورته وایي سړی ته خو ډېرې غټې مسلې بیانوې، زه ستاسو د یوې مسلې پوښتنه کوم. امام ابو حنیفه رحمه الله د حدیثو درس ودروي، سړی پوښتنه وکړه څه وایي؟ نو هغه ورته وایي چې ما خو اورېدلي دي چې ستا مور کونډه سوې ده او هغه ډېره حسینه او جمیله او خوبصورت او ښایسته زنانه ده، نو زه ستا دپاره د شریعت مسله دا ده چې د کونډې زنانې نکاح به ورکوې او زه په دې وخت کې راغلی یم په دې شکل باندې ستا د مور تا ته د نکاح پیغام در کوم چې ستا د مور سره زما نکاح وکړه. د امام ابو حنیفه رحمه الله د مور عمر په دې وخت کې 90 کاله دی. صرف په دې شکل باندې چې دا یو عالم دی او دا امام دی او دا ډېر متقي او پرهیزګاره دی، دې سړي ته یو څه تکلیف ورکول. چې کله د امام ابو حنیفه رحمه الله شاګردان راغورځي یا د هغې متعلقینو موریدان راغورځي چې هغه سړی ژوندی سره شکوي، نو امام ابو حنیفه رحمه الله ټول ته وایي تاسو کښېنئ. امام ابو حنیفه رحمه الله د هغه سړي جواب په کوم صبر ورکوي، ورته وایي سړی دا د شریعت مسله ده، زما مور عاقله ده، بالغه ده، او عاقله او بالغه زنانه ته چې سړی نکاح د چا سره ورکوي نو د هغې څه پوښتنه ضروري ده. امام ابو حنیفه رحمه الله پر دې بدن باندې یو قسم تکلیف رالی د ډېر غضب او جوش سره. نو شاګردانو ته وایي چې بس زه نور سبق نسم ویلی، زه به یو ځل ورسم د خپلې مور څخه پوښتنه کوم. نو امام ابو حنیفه رحمه الله به سبق بند کړی بره روان شو. چې کله در کوره پورې ځغلي رسیږي نو دلته پر هغه سړي باندې یو کیفیت رالی چې دا پورته سول، الله تعالی پر دې مزغي باندې برته وموښلاوی چې مزغی پر هغه ځای باندې مات سو، پر هغه ځای باندې وفات سو. نو شاګرد ورپسې ځغلي حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله ته وایي ته راس د هغه سړي سره الله تعالی څنګه معامله وکړه. امام ابو حنیفه رحمه الله چې کله رالی نو هغه خارجي مړ پروت دی. نو حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله شاګردانو ته وایي تاسو نه ګورئ د ابو حنیفه صبر هم د یو سړي روح پورته کوي. چې کله سړی په داسې شکل باندې زندگی تیره کړي چې کله د خلکو پر تکلیفو باندې سړی صبر وکړي، بیا خو دې هغه کم نصیبه الله تعالی ته په لاس باندې ورکړي او بیا خو الله تعالی د خپل قدرت او د خپل شان مطابق د هغې څه بدله اخلي. لیکن که د هغې پر تکلیف باندې ته خپله بدله اخیستلو ته تیار سې نو هغې ته تکلیف رسولو ته تیار سې، بیا خو الله تعالی وایي ته پوهېږې دی پوهېږي تا او دی په خپله حواله سره. د ترمذي شریف حدیث دی من دعا علی ظلمه فقد انتصر، چې کوم سړي پر د چا پر تکلیف هغې ته شرا وکړله لا داسې سو لکه انتقام چې واخیست، دا شرا بله نه ورته کوي بلکې د هغې تکلیف به مکمل د دماغه سبا سي، چې کله دې د هغې تکلیف د دماغه سبا ایستی نو الله تعالی وایي اوس دې زما په منګلو راکړه. چې کله د پاکستان د ازادۍ مسله راله
نو د ټولو مسلمانانو امام حضرت مولانا حسین احمد مدني د دې په تاریخ کې لیکلي دي د دې امر تیسر پر سټیشن باندې دی راشه اوس او دې وخت کې دی د پاکستان د ازادۍ حامی نه او دې وخت کې مسلمانانو کې ډېره افراتفري راله څوک به د پاکستان د ازادۍ حامی و چا به حمایت نه کوئ مخالفت به کوئ مولانا حسین احمد مدني رحمه الله د پاکستان د جوړېدلو حامی نه نو یو مسلمان دی نوجوان دی یو کالج هلک دی هغې د حضرت حسین احمد مدني په مخ کې رالی نو برای د بې عزتۍ په شکل یې دوې څاپي د حضرت حسین احمد مدني رحمه الله پر دې مخ باندې ووایي حضرت مولانا حسین احمد مدني هغه هلک ته کتلي نه دي چې ستا رنګ څنګه دی پر خپله لار باندې تېر نو د کالج کوم مشر پرنسپل مهتمم دی هغې چې دا واورېدل برای ویل کاش حضرت دې سړي ته صرف په غوسه کتلي وای کاش حضرت دې سړي ته یو خبره کړې وای کاش حضرت دې سړی صرف د لاسه پورې وهلی وای بیا به د دې سړي انجام داسې نه وای اوس خو به دا سړی ضرور د بد انجام سره مخامخ کېږي ځکه حضرت دې الله تعالی ته فلاس ورکړ چې کله په 1953 کې دوباره تحریک روان سلو نو بیا هغه نوجوان ونیول سو او هغه په بورۍ کې غوټه سو او ژوندی په بټۍ کې ولوېدی او ژوندی په بټۍ کې وسوځل سو چې در ننه پورې بیا جثه و جسد و لاش چا نه ولیدی چې کله یو څوک د الله تعالی په منګولو باندې ورکړي او د هغې پر تکلیف باندې صبر وکړي نو بیا خو الله تعالی د هغې سره معامله داسې کوي حضرت عثمان رضی الله عنه باندې چې کله بلواګر راجمع سو نو حضرت ابو هریره او نور صحابو د حرم د کور دروازه ونیوله چې څوک دننه ورنسي حضرت عثمان رضی الله عنه ټول مسلمانان او ټول صحابه د دې بلواګرو سره د جنګ سبند کړو چې ماته پیغمبر علیه السلام د شهادت پیشنګویي کړې ده زه به په دې کې شهید کېږم زما پر شهادت به د مسلمانانو په مابین کې اختلاف او جنګونه نه راځي نو څو ورځې د هغې د کوره څه اوبه بندې وې د هغې پر بچانو باندې بندې وې او دننه صحابه په دروازه کې ولاړو د هغې کور ته څوک نور پرېښوی آخر د سهار په وخت کې نو یو څه بلواګر پر دیوالو باندې راواوښت حضرت عثمان رضی الله عنه هغه د قرآن کریم پر تلاوت باندې ناست دی او دی آیات باندې لګیا دی فسیکفیکهم الله وهو السمیع العلیم په دې بلواګرو کې عجیب شخصیات د حضرت ابوبکر بچی محمد ابن ابوبکر راغی هغې د حضرت عثمان رضی الله عنه دا ږیره ونیوله بره د ورته بچی ته خو د ابوبکر بچی تا ته دا معلومه ده چې ابوبکر د دې ږیرې په کوم شکل قدر کوي بیا ورته وایي بچی که ستا پلار ابوبکر ژوندی وی ستا دې عمل ته به په کوم نظر کتلی وای نو هغې برته د وهم سزم پر شا سو معاویه ابن خدیج رالی هغې حضرت عثمان رضی الله عنه ته تکلیف ور ورسوی نور بلواګر رالو حضرت عثمان رضی الله عنه یې قتل کوي د هغې د بدن وینه د قرآن کریم پر دې آیات باندې توی سوه اوس هم د قرآن کریم هغه نسخه د مصر په میوزیم کې محفوظه ده د محمد ابن ابوبکر سره آخر سوس محمد ابن ابوبکر په یو معرکه کې ونیول سو د خره په پوست کې ژوندی وګنډل سو بیا په اور کې وسوځل سو معاویه ابن خدیج په اور کې ژوندی وسوځل سو چې کوم بلواګرو یو په داسې ناترسي باندې هغې د خپل انجام او د قتل سره مخامخ سولو چې بیا انسانانو په داسې شکل باندې قتلونه نه ولیدلي حجاج ابن یوسف د کوفې مسجد له رالی په دمشق کې پر ممبر باندې ناست دی د خپل جنگ دپاره جلبیزار کوي نو خلکو نمونه لیکي یو بوډا دی 90 کاله 95 کاله عمر یې دی رامخته سو په مسجد مابین کې ودرېدی باره ورته وایي حضرت زه نسم تللی زما د زوی نوم ولیکه چې کله د هغې د زوی نوم ولیکئ نو یو سړی ورته وایي حجاج ابن یوسف ته وایي ته دا سپین ږیری پېژنې دا بوډا دی ورته وایي نه یې پېژنم باره وایي دا هغه بوډا دی چې کوم بوډا د حضرت عثمان رضی الله عنه په بلواګرو کې شامل و دی هم پر دیوال باندې د حضرت عثمان کور ته وراوښتی نو حجاج ابن یوسف هغه ورکه وغورځوله توره یې راواخیستله د کوپې د مسجد په مابین کې د هغې سر و بدن ځله بیل کړو نو چې کوم څوک صبر د بل پر ظلم باندې وکړي د بل پر ناجایزو باندې صبر وکړي او د خپلې خولې څخه خلاف شرع کلمه نه راوباسي او د خپلو اندامو څخه خلاف شرع عمل نه راوباسي بیا خو هغه صبر کوونکي د خپل مخالف د خپل مدعي د الله تعالی په منګول کې ورکوي او بیا د الله تعالی بدله تاسو ګورئ د الله تعالی بدله د الله تعالی د شان مطابقي بیا چې د الله څومره ذات دی الله تعالی د هغه بنده څخه په هغه شکل باندې بدله اخلي
نو مقصود می دا دی چې د انسان زندگی د غم او د خوشحالۍ په کیفیاتو کې تیریږي. د مسلمان د فاره د زندگی دستور العمل دا دی چې د غم په وخت کې صبر کول او د خوشحالۍ په وخت کې شکر ادا کول. چې کله د غم په وخت کې چې کله د خوشحالۍ په وخت کې شکر وسی نو الله تعالی به خوشحالي نور زیاته کوي. و ان شکرتم لازیدنکم. او کچیرې د غم په وخت کې د پریشانۍ او د مسکنت په وخت کې صبر وسی نو بیا به الله تعالی د هغې بدله د هغې اجر د هغې ثواب د قیامت په میدان کې د انسان په نصیب کې او د هغې په وجه به الله تعالی انسان د دایمي خوشحالۍ سره مخامخ کړي. الله تعالی دې زموږ او ستاسو زړو کې صبر او شکر راکړي. الله تعالی دې مې په صابرینو او شاکرینو کې راپورته کړي. الله تعالی دې دا څو خبرې په خپل دربار کې